am pegam de ce băi mulașale, mulașale, au param chena, stara para jumat pe carde, au de din card pe carde, tab de si așa tu cât se carde. Assalamu alaikum, baba ji, kahan se aaye aap? Ji, pukhtun Peshawar. Kya karne aaye yahan pe? Ji, jalsi le raghli ho, da sare pa mangir gande. Kha, sare pata sukran de. Au. Sare kitse khas khabar ada? خاص خبره دا چې د امریکای د غلامان اخلاصولو او د نورو توکمدار د امریکای بیرته غلامان کړو ولی هغه خو نواز شریف خلک وایي چې دا خو دروغ وایي الزام لګي امریکای نه دی بدنام الزام نه لګي موږ له سیاستو کې ګرځو موږ پرواز خټک سره ګرځو دا کارونه ټول موږ ته معلوم دي هر یو لار هر یو کوتل چې هغه غلري ولی دا تیل دا نواز شریف په وخت کې تونه دی او مخکې عمران خان په وخت کې تونه و هغه وایي هغه وایي دوی خو ملک تباه کړو عمران خان نواز شریف عمران خان تباه کړو هغه خدای تباه کړو چې آفت پرې راغی بیماری مرضونه پرې راغلل نو په دې وجه څه ګران شول بتائیں آپ عمران خان کے لیے کیا کر سکتے ہیں عمران خان خو پہلے دا کار وکړه دا کار نامه وکړه چې بیا سره څه چلو کو په کومه طریقه که دا بل لیډر وای نو بالکل به یې نه شو کولی دا سکیم دا جزې ته نه شو راغورځولی بېرته پلیټ سره ورسره څه وکړو هغې څه کوم دی څنګه مانه سلامت دا وہ کہتے عمران خان چور ہے څوک وایي نواز شریف اور شہباز شریف کہتے ہیں نو مخکې رزق وګوره وروستو رزق وګوره پسې رزقونه وګوره څه ګوی چې عمران خان غل دی چور دی چور خدا بله چه موجوده کیسونه و گورا موجوده کیسونه و گورا دو لمبر دا امریکی رو غلامه نخلاص اولو او در اقه بیرت امریکی رو پیسه واقع سیده و لیدرین پی واقع سیده او چه کم دارو وہ کہتے ہیں یہ عمران خان جھوٹ بولتا ہے کوئی ہم نے کرپشن نہیں کی ہے جھوٹے الزامات لگاتا ہے عمران خان شہباز شریف کہتے ہیں میں غدار ہے وہ غدار وہ کہتے ہیں عمران خان جھوٹ ہے زرداری غدار نواز شریف غدار زرداری نو غدار دے نواز شریف غدار دے او منگا پختانی او مولا صاحب تکم دین اور طول پختانو پختانی طول دشمن آنگی ولی او کم مولا صاحب وی او زرداری وی زرداری بے نظیر اچام لکھا مولانا صاحب کہتے ہیں میں تو اسلام کی مولانا صاحب کہتے ہیں میں اسلام کی بات لال مجید مولانا لال مجید کا مولانا مولانا کو کیا مولانا کو کیا پیغام دیں گے مولانا کو پیغام دیں گے ڈیزل ہے بس کیا مولانا مولانا فضل الرحمان کو کیا پیغام دیں گے فضل الرحمان صاحب کو اگر تو ہم پیغام دیں کہ بھائی مولا سڑے او پارام کینا ستارا پارا جمعات پکار دے او دین کار پکار دے تاب دی سیاست تو کچھ سے کار دے کم مولا سیاست تر آپا چیز گی چو اصلی مولا او گو رہے پا ملک سیاست تر آپا چیز گی وہ خواب و پہ صحاب و پیغمبران و بچائی کلی